بسم الله الرحمن الرحیم. په سټیټیک باندې یو بل اگزامپل ګورو. سورس لا براشو، سورس کې به د پیکیج لا راشو، پیکیج کې د کلاس لا براشو. زه به په دغه باندې ډبل کلیک وکم چې دا ما سره کولاو شي. نورمالي موږ ارین کریټ کولای شو. د جاوا د ارې او د نور چې کومې موږ سره پروګرامینګ لینګویج دی په ارې په سینټیکس کې لږ فرق دی. نورمالي که تاسو خیال وکړو دا سکویر بریکټ په موږ چیرته لیکل په عام پروګرامینګ لینګویج کې ویریبل په سی هم لیکل کنه، اوس هم چیرته لیکلی د ډیټا ټایپ په سیم لیکلی دي. نو دا په سینټیکس کې فرق شولو. بل دلته اوس دا تاسو خیال وکړو دا موږ سټیټیکلی انیشلایز کړی دا 15 ویلیوم کې اچالي په دغه ایرې کې چې کله ولا دلته که تاسو خیال وکړو دا کې موږ سره دغه موږ سی دغه موږ سبسکرپټ یو په پروګرامینګ لینګویج کې. په دغه سبسکرپټ کې موږ ته د ډایمنشن پته لګي چې دا کوم ډایمنشن ولا ایرې ده. مطلب که یو سبسکرپټ نو دا موږ سره لینیر ایرې وي، لینیر موږ سره هوریزونټل هم کې دی شي، ورټیکل هم په یو لاین کې چې کومه ایرې وي. نو دا که موږ وګورو دا موږ سره چې هوریزونټل یو ویلیو دی مختلف 15. اوس دا خو موږ ټیک ته چې دغه کې سټیټیک انیشلایزیشن وکړلو. که زه وغواړم چې زه څه وکم دا ویلیو نمبر وایزلی زه دغه ایرې نه ریډ کم او دلته یې څه کم په دغه ویریبل کې پوټ کم او نمبر په پیله کې په پیله ویلیو راواخلي د څه نه د فار یو نوې ویریشن یا ورژن تاسو وکړو. فار موږ دغه مخکې داسې تاسو ممکن دی چې نه لیدلای. موږ سره دلته څه دی دلته مو چونکې د انټیجر ټایپ ویریبل را سره نشته مو ډایرکټلی ډیکلیئر کړلو. په دغه کې به څه کیږي په دغه کې د ایرې کې چې په اولنی انډیکس باندې کومه ویلیو وي اب ریډ کی دغه به ساين کی دا به کومه پرې درومي کومه پرې چې تاسو سره ایرې ختمه شوی نه وي. نو دا تاسو سره څه شولا ډاینامیک شولا. مطلب دا چې پرن ټایم چې دلته ته ویلیو زیاتوي دغه ویلیو چینج کېدو ضرورت ورته نشته، اتوماتیکلی چې په دغه ایرې کې څومره ویلیو وي هغه مطابق په دا ایگزیکیوټ کیږي. مطلب دا چې اپورې رنشه چې کومه پرې تاسو سره اینډ نه رسیدلای په څه شي کې په دغه نمبر ایرې کې. نو په نمبر ایرې کې موږ سره فعل حال دا لاست دی چې هر په هر ایټریشن کې به د غیر نه سنگل ویلیو لوډ کیږي او به اچال شي په څه شي کې په دغه نم ویریبل کې. دلته موږ پریخ نه ځکه چې دا سټیټیک ویریبل نه ویلیو زون کې نشي ساتلای. دا په هر ایټریشن کې اپډیټ کیږي چې اپډیټ کیږي نو دلته موږ مخکې دا اپډیټ کېدونه چې په نیکسټ ایټریشن کې اپډیټ شي دلته پرینټ کړی دا به زه راشم د پروګرام برن کوم چې تاسو افیکټ وګورو دلته مرن کو چرن مو کړو تاسو کتای شو. خو اوس دلته که خیال وکړو دا چې کوم دا بیلډ ولا میسج دی چې سکسسفولي شولو په دمره ټایم کې دا نیو لاین له بونتلو څلې بونتلو ځکه چې دلته مو پرنٹ استعمال کړی کدا ز ایلن کم او بیا یې ریرن کم نو دا به موږ سره چې دا کوم میسج دی دا به لاندې پاغه کې راولي شی وکړلو. او دلته پیله ځالې چې کومه ویلیو پرنٹ کړله دویم پیر راغلو دویم پیر چې کومه ویلیو پرنٹ کړ بیا په هر ځای کې موږ سره دغه نه شی جوړ کړو یو ورټیکل رین ته جوړ کړله ځکه چې دا خو په یو پیر نه رن کیږي سو پیر رن کیږي چې څومره پر دغه ایرې کې ویلیوز دي. نو چې څومره ویلیو په هر ځل کې موږ ورته دلته ایلن چکړلو چې په نیو لاین کې پرنٹ کاوه ویلیو پرنٹ کا واپس راشي په دا پوندغ لاین کې ما پرنٹ کاوه په نیو لاین کې پرنٹ کا. نو په دا طریقه باندې تاسو ښکالای شو. خدغه علاوه دا خو یو بل د سټیټیک مطلب موږ یو ایرې سټیټیکلی څنګه انیشلایز کوو ایرې ډاینامیک مرتبه او خم چې ډاینامیکلی کوم غوړو چې ایرې به څنګه انیشلایز کوو. خدغه علاوه دلته دا یو بل پروګرام دی چې په دغه کې د بولین ریلیټډ مطلب ډیمونستریشن شوی دی. موږ یو کلاس واخستو د بول ټیسټ په نامه باندې ځکه چې په دغه کې موږ بولین ټیسټ کوو. په دغه کې یو مین فنکشن واخستو په مین فنکشن کې دننه موږ شو کړو ډیکلیریشن پلس سټیټیک انیشلایزیشن. موږ یو بولین ټایپ ویریبل واستو اغلب نامه ورکړه بی کې موږ ویلیو واچلای انیشلایز ان کړو چې نه د فالس نه په دغه سټیټمنټ باندې پرینټ کړو. نو په بی کې چې څه ویلیو په بی کې څه ویلیو ده فالس د فالس به پرینټ کی. دلته مو بی اپډیټ کړلو ټرو مکړلو بی به بیا پرینټ کم چې پرینټ کم چې به وشي دا به ټرو پرینټ کی. بیا موږ سره اف بی کا مطلب دا اف بی څه مطلب دی مطلب دا اف کې موږ سره به دوا قسمه کلم چې موږ یو په کمپیریزن کو په اف سټیټمنټ کې دننه. نو کمپیریزن به همیشه پر چې کومې موږ سره کمپیریزن اپریټر دی ګریټر لیس ډبل ایکوال لیس ایکوال ګریټر ایکوال
په دغه باندې همیشه پر چې کله دا ایوالویټ شي موږ سره یو سنگل ویلیو راځي چا د لوپ ته پر ریکوایرډ ده د اف سټیټمنټ د پر ریکوایرډ ده چې به یا ټرو یا به فالس نو دلته خو موږ بای ډیفالت اتوماتیک لکه کمپیریزن هم پکې نه کړی ډایرکټ هم بي لیکلی ځکه چې په بي کې چې کومه ویلیو ده موږ سره لاجیکل ویلیو ده یا به ټرو یا به یا پکې بولین ویلیو ده نو دا کې ټرو دی موږ سره چې ټرو دی نو دا سټیټمنټ به تاسو سره رن شي بیا مونږ شي کړلو دا مونږ بي کړلو فالز هم کړلو چې فالز هم کړلو دلته به اوس بیا وکتل شي چې اف بي په بي کې شي فالز چې فالز دا سټیټمنټ به تاسو سره نه رن کیږي زبر اوشم دلته به دا پروګرام برن کمه دا وزنه چرن مکړلو نو چې وکړلو بي کې مونږ سره فالز دی انیشلی بي کې فالز دی کنه بیا مونږ سره بي کې شي بي کې مونږ سره ټرو دی کنه دا ویلی مونږ اپډیټ کړل بیا دا پرینټ شولو this is executed دا څل ایگزیکیوټ شولو ځکه چې په بي کې ویلی مونږ سره ټرو ده که زه وغواړم چې زه دا نه ایگزیکیوټ کم زه به دلته شی وکم زه به ولیکم چې b is equal to false دا مې شی اپډیټ مکړلو مطلب دا نه مخ کې دا سټیټمنټ کې خو به د بي ویلیو دا ټرو پرینټ کی خو دلته ما بیرته فالس کړو په دا سټیټمنټ نه رن کیږي دلته مې شی وکړو فور ایگزامپل دلته مې ټرو کړو دا به ما سره شی وشي دا لاین به ما سره رن شي اوس په زه واپس دلته راشم وخت بر ایگزیکیوټ شوی وو اوس په دا لاندې رن کم راغلم دغه ځنه مرن کو چې رن مکړلو بي فالس بي ټرو this is not executed کوم یو رن کړلو دا یې رن کړو کنه څله دای پرې خدای رن نه کړلو ځکه چې په بي کې فالس دی دا به تل رن کیږي کله دا اف سټیټمنټ تاسو سره ټرو شي نو اف سټیټمنټ کې خو فالس دی بره تاسو کتای شو دا رن نشولو لاندې مونږ اف سټیټمنټ نه مخکې بي کړلو ټرو کړلو دا به مونږ سره تل رن کیږي چې په اف سټیټمنټ کې ټرو وي نو ټرو دی پکې کنه نو دا رن شولو دغه نه بعد شي خدل ته مونږ ویل کړو چې سیستم دا 10 چې دا ګریټر دی شي نه د 9 نه نو دا ګریټ دا ټرو دی که فالس دی دا خو صرف سټیټمنټ دی مطلب دا مونږ سره لیټرل دی یا کانسټنټ دی دغه سټرینګ لیټرل یې نو دا مونږ سره سټرینګ لیټرل دی دا به زه چې وکم دلته مو د کمپیریزن اپریټر لیکلی دی دلته مې چې کړی چې 10 is greater than که دا ټرو وي نو چې به راشي دلته به ټرو راشي ورنه چې به راشي ګوره دا زه الټا کم دا مې فالس کړو غلط شو که نه اوس دلته به دا سټیټمنټ هم زه چینج کم یا دا وي ځکه چې فالس کوي زه به راشم دغه ځای نه به چې وکړم دا پروګرام به رن کړم دغه ځای نه مې رن کړو چې رن مې کړلو دلته مونږ چې ورکړی یا به زه دا سټیټمنټ به دا ټیک شو که نه زه به دلته راشم دا به رن کم رن مې کړلو رن مې چې کړو دا لاست سټیټمنټ ته وکړو چې 10 دا یې چې وړوکی 9 نه او غلط دی که نه او دلته هم تاسو سره غلط راغلو نو نارملی مونږ سره بولین په کمپیریټیو سټیټمنټ کې دا استعمالیږي تاسو استعمالولی شو از ا فلیګ ویریبل مطلب دا چې ته کمپیریزن ونه کې ډایرکټلی انیشلی مونږ کلم چې یو پروګرام رن کوو تاسو سره ډو وایل لوپ کې به شی و at least one time iteration به کېدو مطلب یو ټایم به پروګرام رن کېدو یو ټایم نه به زیات نه رن کېدو کله به یو ټایم نه زیات رن کېدو کله به چې کنډیشن ټرو شو په فالس کنډیشن باندې ډو وایل چې کوم لوپ ته ون ټایم ایگزیکیوټ کیږي خدا موږ سره یو بل د کریکټر ټایپ ډیمونستریشن دی چې کریکټر ټایپ سټیټیکلی موږ څرنګه انیشلایز کوو دلته په دوه طریقو باندې تاسو ته مو کریکټر ټایپ انیشلایزیشن کړی دی په پیله ټایپ کې مو اول خدا چې مو ډیکلیریشن کړی په مین فنکشن کې دننه ډیکلیریشن مکړی په ډیکلیریشن کې مو په پیله نمبر ویریبل کې شی چاله دی یو اسکی کوډ ما چاله دی 88 موږ سره د کیپیټل اس ایکس دا اسکی کوډ دی او وای مو چې کړه د کیپیټل وای مو ډایرکټلی انیشلایز کړي دا چې کومي موږ سره ch1 کریکټر دی او ch2 دا دواړه بزت شي کم پرینټ پې کم نو چې پرینټ کم دلته تاسو وکړو دا چې کوم 88 دی چې دا x برابر دی او کنه دی برابر تاسو کتای شو دلته شي ریزلټ ورکړلو په کریکټر 1 کې x دی او کریکټر y کې شي کریکټر 2 کې خالډي موږ y ورکړي فور ایگزامپل دا به 90 کم 90 باندې بچ شي و به کې سوچ شي چار شي وي یو کریکټر به وي رنم کړلو چرنم کړو شي z د چشي د سمال z د کیپیټل نه کدل ته زت شي کم دا 89 کم 89 دل تراولم دوزه نمرن کړلو نو دا موږ سره شي شولو وای شولو
مونږ سره د وای د پاره کوډ څه دی 89 دی د کیپیټل وای د پاره دلته که تاسو ډایرکټ مطلب وغواړو په سنگل کوډ کې مو سمال ا ولیکله دا یو کریکټر ټایپ دا ځنه مرن کړلو نو یو کیپیټل ایکس ته بل سمال ا مطلب دا کریکټر ټایپ انیشلایزیشن مونږ سټیټیکلی دا سکړای شو نو دا ګورم چې نور شته پکې نورم یو دوه درې پروګرام دی دا بم په دوه پروګرام او دا بم په وګسو بیا به د سټیټیک هغه ختم شي یې ته ډاینامیک وخوم خدام د چشي سره ریلیټډ دی دام د کریکټر ټایپ سره ډیمونستریشن دا ما سه کار دی مو چې وکړلو مو سټیټیکلی مونږ په کریکټر ټایپ باندې چې کړای شو نیومریک اپریشن کو سرنګي نیومریک اپریشن کو دا کوم یو اپریټر دی انکریمنٹ اپریټر دی پوسٹ فکس انکریمنٹ اپریټر دی دا پوسٹ فکس اول خدا چې انکریمنٹ اپریټر په نیچر موږ سره څه دی یونری اپریټر دی کنه مطلب دا په یو اپرینټ باندې کار کوي نو دا اپرینټ موږ سره څه دی سی ایچ دی په سی ایچ کې موږ ایکس واچلو د ایکس موږ دستي وکړو چې یو ویلیو یې داري موږ سره ویلیو اس کې کوډ څه دی 88 دی کنه دا چې زه په 1 باندې انکریمنٹ کوم دا 88 دا ځکه مو دا کریکټر پلس پلس کړی نه د کریکټر پلس پلس مطلب دا چې د دغه کومه ویلیو دا په 1 باندې انکریمنٹ کا دا به څه شي 89 بشي کنه 89 به موږ سره د وای هغه راشي نو اول به زه دا ایکس پرینټ کوم بیا چې دا کومه انکریمنټډ ویلیو دا یا چې دا کومه موږ د یونری اپریټر په اپلای کړو چې آیا دا کار کی کني کی په هغه به وکړو وونګه ته دلته موږ سره ایکس راغلو او دلته موږ سره څه راغلو وای راغلو که فور ایگزامپل دا پریفکس کوم په پریفکس کې بم دا موږ سره کار کی دلته مو څه وکړلو دا م پریفکس انکریمنټیشن وکړلو دا به زه څه وکم ری رن کم راغلم دوزنه مری رن کړلو چرن مکړو نو دا ما موږ سره څه دی پهلا خو ایکس موږ ور کړی دویم کې څه راغلو دا موږ سره نو ایکس کنورټ شو وای ته په دغه انکریمنټیشن باندې نو دا یو ایگزامپل و چې موږ ارتمیټیک اپریشن یا مطلب چې کوم موږ سره یونری اپریټر دی یونری اپریټر پلس پلس دا سرنګ استعمالای شو او دا یو اخرنه ایگزامپل دی چې موږ که وغواړو چې یو ایریا کلکولیټ کو چې کله موږ سره د ایریا د کلکولیشن لپاره دا ایریا د چی ده د سرکل کله چې موږ سره ریکوایرډ شي چې د یو سرکل ایریا موږ کمپیوټ کړو دا به څنګه کلکولیټ کوو ګوره ایریا چې کله تاسو کلکولیټ کوو موږ سره پای آر سکوير دا چی فارمولا ده دا ایریا فارمولا د سرکل لپاره سرکمفرنس څه ده 2 پای آر نو دلته موږ ایریا کلکولیټ کوو سرکمفرنس نه اخ کوو نو موږ ته د آر ویلیو ریکوایرډ ده نو آر ویلیو موږ څه وکړلو سټیټیکلی انیشلایز کړه دا کوم پای چې دی پای موږ یو ویریبل جوړ کړلو دغه کې موږ د ویلیو واچله ځکه چې دا کانسټنټ پری مطلب ډیټرمین ویلیو دا اپروکسیمیشن شوی نو 3.141516 دا اپروکسیمیټلی دغه برابر ده په ا کې موږ څه وکړلو په دغه پای کې موږ دلته سټیټیک ویلیو واچله په آر کې واچله صرف به دا سره ملټیپلای شي دغه نه بچ راشي د سرکل ایریا براشي دا به دلته راشم دا ځنه به دا رن کم چې رن مکړو نو ایریا اف سرکل از 386 something نو دا موږ سره دغه سټیټیک انیشلایزیشن یو لاست ایگزامپل چې دا کې موږ وکړلو دا کوم پریمیټیو ډیټا ټایپ دی دغه لیکل او دا سټیټیکلی انیشلایز کول ممکن دی چې لږ ډیر به تاسو کلیر شوی په جاوا کې